سلام بدون کو به همستری مشی انصری سب لطیف رو مهم مسئله ته اشاره وکړه دغه ډول بدلونونه ګمارنې پایل نه لري دقیقا هم دلته ښکاره شوی مثلا خبیل قاعده چې کله چې حکومت رامنځته شو نو د اصلاحاتو په برخه کې یو ځانګړی اداره یا ځانګړی استازولی او یا هم ځانګړی استازی دلته وګمار شو خو نن موږ نتیجه ګورو چې هیڅ ډول نتیجه نه ده ورکړې بلکې لا یې هم ستونزې راولاړې کړې دي. اصلي خبره امنیتي سکتور کې ده. اوس که د ښو افرادو ګمارلو مسله وسي دا خو ډېر ساده ده چې وزیر ښه کس انتخاب کی ولسمشر ته ولیږي امنیت شورا پې فیصله وکړي بیا ولسمشر یې ومني. یعنې د مشورې لپاره څکه بهترین هغه بهترین اداره یا ارګان یا آدرس امنیت ملي امنیت شورا ده. نو بیا د ملي امنیت شورا تر څنګ دغه ډول یو بلې ادارې ضرورت آیا لیدل کېده چې رامنځته شي او که څنګه؟ له بده مرغه نه. مخکینی بحث ته ورځو. ښاغلي لطیف وروره او میرسردار زادران ورور ته مجددا سلامونه وړاندې کوم. ډېرو ښو مسایلو ته اشاره وکړه. درد یو دی، موږ او تاسې ګورو د غنی د راتګ نه مخکې د ته په کراتو مراتو وویل شو چې دوستم د ځان سره مه ملګری کوه، خو کله چې دی میدان ته ننوتو نو ما ورباندې ولیکل چې د نړۍ ستر مفکر د افغانستان د ستر جنایتکار سره د چوکۍ ګټلو سیالۍ دپاره میدان ته داخل شو چې په دې باندې د ده نږدې ملګرو ډېر ډېر جنجالونه مو اجازه راکړئ زه پر افرادو باندې بس ونه کړو ځکه چې نه د دوستم ښاغلي دوستم خبره په افرادو ده. مشکل دا دی چې دغه ټولنه مو له دغسې ناخوالو سره مخ ده. کوم لوری له دغه ډول جنایاتو څخه پاک ده؟ متاسفانه مسایلو ته او خبره هم په افرادو ده. مشکل د حکومت په راس غنی کې دی، حکومت په دوستم کې دی، مشکل په دوستم کې دی، مشکل په عبدالله کې دی، او دغوی دی چې دغه لوبه یې دغسې فساد ته رهبري کړې ده. مشکل د ده د امنیت شورا په سلاحکار اتمر کې دی. مونږ څو وارې دغې ډاکټر غني ته وویلې د ده د سیاسي رهبرۍ شورا ناسته وه، بلکې را هم غوښته ورباندې چې مونږ دوی سره حساب وکړو. ډاکټر فاروق وردګ یو طرف ته ناست و ښي لاس ته و که چپ ته، او حاجي صاحب دین محمد د سولې د عالي شورا غړی بل لاس ته، د ازبک او ترکمن او هزاره او پښتانه دا ټول سیاسي مشران یې ناست و. جیلاني پوپل و. ما د دې ټولو په مخ کې ډاکټر غني ته وویلې چې ګوري د طب د لومړنۍ ورځې درس دا وي، استاد محصلینو ته وایي چې که چیرې ډاکټر عادي سهوه کوي نو مریض ژوند د لاسه ورکوي. ځوانانو تکړه شئ چې تکړه وروزل شي او ښه ډاکټران درنه جوړ شي چې مریضان درنه مړه نه شي. خو زه تاسو ته وایم چې که چیرې یو سیاستمدار عادي سهوه کوي ملت څه چې ملتونه ژوند د لاسه ورکوي. زما سیاستوالو خدای ته وګورئ، نورې سهوې مه کوئ. و دېرش کال هم سهوې وکړې، زما ملت د مرګ کومې ته لاړو، میلیونونه انسانان وژل شو، نور د مرګ او د درد تاب نه لرو. خدای ته وګورئ سم نظام رامنځته کوي. دغه زما پیغام و ډاکټر غني ته مخامخ دغسې راته ناست و لکه تاسو چې ناستې. د هغې نه وروسته په بل مجلس کې مورته وویلې چې که ولسمشر شوې خدای ته وګوره، د ملت متن ته مراجعه وکړه، د ملت د متن نه بهترینې پرزې لال او جواهر را پیدا که، او دغه وران ویجاړ او فلج شوي ماشین کې ولګوه، دغه ناکاره او بیکاره پرزې ته نې لرې که، تر څو زموږ د حکومت او دولت او د ملت ماشین روان شي، موږ د ښه ژوند، د پرمختللي ژوند، د سولې، د امن، پایدار امن او د سوکالۍ خاوندان شو، او د ګاونډیو هیوادونو او د نړۍ د نورو ملتونو په څیر د سوکاله ژوند او د یو مهذب ملت په توګه سر راپورته کړو. له بده مرغه دی چې راغی د لومړي سر نه چې شروع وکړه همغه ناکامه پرزې چې په خلقي نظام کې، په جهادي نظام کې، په پرچمي نظام کې، په طالبي نظام کې او د کرزي په نظامونو کې ناکامه پاتې شوي وي، سولېدلې وي او ماشینې فلج فلج ساتلی و، همغه یې راوستې. تاسې وګورئ دغه دوه کسان چې اوس په امنیتي سکتور باندې قابض دي یا قابض شوه، یو حنیف اتمر په هغه وخت کې د کورنیو چارو وزیر و چې د امن مشورتي جرګه وه، ستاسې به یاد شي. امرالله صالح چې اوس یې راوستو دی د ملي امنیت رئیس و. د دوی د پاره وخت ورکړل شوی، نو پوهېږم دوه که درې میاشتې دوی کار وکړو د لویې جرګې د خیمې د امنیت دپاره. ټوله ساحه په امنیتي وسایلو، امکاناتو او خلکو باندې پوښلې وه.
ستاسی بیاد چی کلا چی خاغلی کرزی وینا کولا افتتاحیه که اختتامیه وینا و دلوی جرگی د تالار نه تقریبا 200 متر اخوا د خونه او روزنی پانزی پا چوک کی برید وشو چلویخ دقی دزی وشوی د هوان مرمی راغلی میزایل راغل دلوی جرگی د تالار نه ها خواده خواه و لگیدل کرزه د وینا په حال کې د ژوندۍ خبرونه پروګرام خبريږي زم د لوی جرګې په تالار کې هم کرزی ته غوسه ورغله او د لوی جرګې ټولو غړو احتجاج هم جرګه پریخوا او تالار نه ووتل او وی ویل چې د خلکو نه باید استعفا واخیستل شي هم د اتمر نه استعفا واخیستل شوه هم د سالې نه په څه اساس چې دوی ناکاره او بیکاره ثابت شوه نن چې غني اتمر راوستو د اول ورځې نه مونږ ورته ویلی چې دا ناکامه پرزه ده دا ناکاره پرزه ده دی د ملي امنیت په شهرګونو باندې مه قابض کوه مونږ یې ولیدل نتایج نن چې سالی راوستو دا همغه دوه پارتنران دي چې یا به یو بل تخریبوي او خریبي او د افغانستان ملت به صدمه ګوري یا به یو بل په فسادونو او امنیتي جنایاتو کې تقویه کوي د داعش پروژه وګورئ د طالب مسایل وګورئ د هلمند سقوط او د هلمند د ښار په ناحیو کې جګړې وګورئ د کندوز سقوط وګورئ او دا ټول مسایل د همدغې ناکاره پرزو هلته ستانځی راوستو چې په کراتو مراتو راکم او نور دغسې خلک چې ناکام ناکام واو ملت د ناکامۍ او سقوط محتاج منګل مونږ سره په لیکه کې منګل صاحب وبخیر ډېر وخت په لیکه کې پاتې شي مهرباني السلام علیکم جبران صاحب وعلیکم السلام تا او د ملما ورور ته او د تاسو د تلویزیون د لارې بوز ملت ته سلامونه وایم علیکم السلام بیا ستوري مشه مهرباني ورور جانا هر څوک د دې تیرو کړنو دورا په خپلو دماغو کې لري نو ارته چې تیر شوي دي ارته ته ملوم دي دا تاریخ پټ نه ده وروسته اشغال وکړه په افغانستان دلته یې یو ګوډاګای حکومت جوړ کړ د دغه حکومت کې رقم رقم قوه راووتې چې یوه قوه د ما په یادیږي د ګیلمجم د ګیلمجم د قوه مشر دا دوستم و نو یوه ټوکه ما ته را یاد شي دا د بی بی سي یوه ډرامه ده د رایمداد په یو نوم یو نایي دی هغه خپل زوی ته هغه ورزده کوي د سرو کلول نو هغه سر یو سړي باندې سر جوړوي نو هغه د سړي هغه هلک د سر کلول دا نه دي یو سړي نه د سر کلول زده کوي یو ځای سر ورپرې کړه پلار ورته وایي چې خیر دی په دې به ځای به پټه ولګوو بل ځای ورپرې کوئ خیر دی په دې ځای به پټه ولګوو خو بلاخره سارې ټول ورپرې پرې کړه نو لیک به د افغانستان په دې مشرانو په دې دې خاینانو په دې قاتلانو جبران صاحب د نجیب د حکومت اولی د دوست قوه وه دا ګیلمجم و چې افغانستان نجیب حکومت سقوط وکړه نو بښنه غواړم افغانستان کې اوس یوه ډرامه روانه ده خدای دې د افغانستان د ټول ملت یوه دعا وکړي الهي امین د کرکټ دپاره دعا کوي بښنه غواړم جبران صاحب نو د کرکټ دپاره دعاګانې کوئ داسې یوه دعا د ټول ملت وکړي چې پروردګار یو شرعي نظام راوله یو امنیت راوله نور خو زړه په لارو کې تاګ را تاګ والا مشکل دی دغه هاته د امنیتي دغه هاته فساد رسېدلی مایوب روان دی په لار کې خپل امنیت نه لري ډېره زیاته مننه کوم منګل صاحب ستاسو نظر مو واخیسته خو ښایي دا زموږ د اعمالو نتیجه اوسي چې زموږ دعاګانې نه قبلیږي تاسو باور وکړئ تاسو پخپله هم پوهیږئ چې افغانان سخت دعاګانو لړۍ رانیولې ده خو متاسفانه نه قبلیږي دا به زموږ د اعمالو نتیجه اوسي په هر صورت الله پاک دې زموږ دعاګانې قبول کړي او موږ له دغه وخته یې څخه خلاص کړي انصاري صاحب بیا هم دقیقا اوس د دغه ډول یو ادارې او یا هم د دغه ډول یو کس ګمارل په امنیتي سکتور کې یعنی د امنیتي سکتور پر اس کې یوه معنی خدا ورکوي چې ګویا د امنیت ریاست
کورنۍ چارو وزارت او د دفاع وزارت لپاره سکه کوم مسؤلین چې ټاکل شوی دی پر دې باندې ولسمشر یا حکومت باور نه لري چې دوی به اصلاحات راوسلی شي. ځکه نو یو بل کس ورته معرفي کړی چې دوی باید اصلاح کړي یا داسې کسانو څخه راپیدا کړي چې بویا هغوی رښتیا هم وشي کولی چې امنیت خوندي کړي او وشي کولی چې نسبي نتیجه ورکړي. یا خو دا مسله او یا بله مسله دا ده چې بیا هماغه معامله ده، یو لوری پرې خوشحاله شو او یو اداره رامنځته شوه پرته له دې چې کله چې ضرورتونه ولیدل شي او وکتل شي. ګورئ موږ او تاسې د منګل صاحب خبرې مو اورېدې، وایي د عادت دی چې له درده زګیروي خیږي و کنه څه و د رحمان د شاعرۍ دغسې د نورو دوستانو دغسې که تاسې ټولنې ته مراجعه وکړئ دغه ټولنیزې میډیا یا رسنیو ته مراجعه وکړئ رسنۍ وګورئ ټول ملت د دردونو نه ډک دی او زګیروي خیږي، خو دا په دعاو باندې نه کیږي. خدای پاک په صراحت سره په عظیم الشان قرآن کې فرمایي چې بسم الله الرحمن الرحیم ان الله لا یغیر ما بقوم حتى یغیروا ما بانفسهم، بېشکه خدای د هیڅ قوم حالت نه بدلوي څو چې په خپل حالت بدل نه کړي. د نړۍ د نورو ملتونو کارونه او مستقبل په دعاو باندې نه دی بدل شوی، بلکې هغوی ورسره دوام لټولی. د خدای د رحم او کرم سره د خلکو انسجام، د خلکو حرکت، د خلکو پرمختګ او د خلکو یو لاسی او یو موټیوالی او حرکتونه د دې سبب شوي دي چې ملتونو ته یا خوشبختي راوستي او یا که په بدو لارو باندې یو شوي دي د بدو خلکو د وجې او د ښو خلکو د ویده کېدلو وجې بدبختي راغلې ده. زموږ او ستاسو په ټولنه کې که موږ وګورو دا ټول بدبخت انسانان چې دوی ورته اشاره وکړه، که د ګیلم جم ملیشي وي، که د نجیب هغه کرغیړن حکومت او دغسې خلک یې د قومي ملیشو په نوم په خپل لوګر او پکتیا او دې باندې حاکم کړه، ورته ویلې چې ورځئ سر زما مال او عزت ستاسې، او په لویست باندې په متر باندې به دوی ته د هغه په اجاره ورکول چې څومره متره واخیسته دغومره هغه ماشیني افغانۍ ستاسې، دغه د افغانانو د قربانیو په اساس باندې هغه نظام ړنګ شو، شوروي اتحاد مات شو. دا اوس یوې جدي ملي قربانۍ ته ضرورت دی چې هغه جنایتکاران چې شمېر یې تر 3000 او 2000 نه پورته کیږي بلکې سلګونه دي، زه فکر کوم چې 1500 کسان به چې د افغانستان د 30 میلیونی نفوس په سرنوشت باندې لوبې کوي. که موږ او تاسو امنیتي سکتور ته وګورو، هغه څوک راوستل کیږي چې د صالح غوندې د امریکې د سیایی په مرکز کې روزل شوی، نه زما په ملي امنیتي ارګانونو کې او یا ملي امنیتي علمي انسټیټیوټونو کې. د اتمر غوندې سړی راوستل کیږي چې یا د کی جی بی په جاسوس خانه کې روزل شوی، یا هم د ام آی سکس او د سی آی په جاسوس خانه کې یا د آی اس آی په هغې کې روزل شوی او دی راوستی. د ده اولاد دلته نشته، کورنۍ دلته نشته، دی د افغانستان د هغې مور په درد باندې څه خبرېږي او څه پوهېږي چې په هلمند کې اولاد د لاسه ورکوي، په کندوز کې بچی مري، دغسې دې ته ورته نور. د ستانکزي تاسې وګورئ د ملي امنیت د رئیس په توګه یې راوستی، د ده اولادونه په استرالیا کې پراته دي، د ډاکټر عبدالله اولادونه دي په هند کې پراته دي، د ډاکټر غني دي په امریکا کې پراته دي. دې ملت ته پکار دي چې نور د دغسې خلکو سره جدي او عملي بایکاټ وکړي چې په خپله دلته دي او د شلو او څلوېښتو دیوالونو اخوا پټ دي. د ټوپک میل، د میزایل میل، د انتحار او انفجار بارود زما بیچاره ملت ته چې د دې دروازو نه بیرون پاتې دي، د ارګ نه بیرون پاتې دي، ولس بیرون دی او مشر داننه دلته دا چې ملت باید د دوی سره بایکاټ وکړي. یا دا چې دوی دې هم د ملت په څیر خپل اولادونه او کورنۍ راولي که غواړي چې افغانستان ته صادقانه خدمت وکړي تر څو زموږ اعتماد ورباندې حاصل شي. دلته دې ووسی، دوی دې یو وزیر دې خپل اولادونه ویسي هلمند ته، هلته دې ووسی کنراني، بل امنیتي رئیس دې ویسي کندوز کې دې پرې باسي تر څو دوی وهڅیږي او د خپلو اولادونو دپاره زما د ملت د اولادونو عزت وساتي، د هغوی ژوند وساتي.
تر کله پوری چې دوی د څلوېختو او سلو دیوالو تر شا ولاړ وي او اولاد او مادر اولاده یې د وطن نه بهر سوکال او آرام ژوند کوي او د دې ځینه ورته د ډالرو ډک بکسونه لیږل کیږي یا اکاونټونه ډک کیږي. زما د میندو بچي به همدغسې وژل کیږي، زما د میندو او د خویندو خاوندان به همدغسې وژل کیږي، او زما ماشومان به همدغسې یتیمان کیږي. موږ وایو چې موږ په ملي امنیتي ځواکونو کې، په نورو ادارو کې، تر څو پورې چې هغه په دین، وطن او ولس باندې مین با ایمانه شخصیتونه رانولو، او د ټولو هغو جاسوسانو نه چې یا د کی جی بی د کرملن جاسوسان و، یا د سی آی او د ایم آی سکس جاسوسان دي، یا د ایران د سپای پاسداران او د پاکستان د آی اس آی جاسوسان دي، یا د موساد او د نړۍ د نورو جاسوسخانو جاسوسان دي، د دوی نه وطن خلاص نکو، او د دې ملت با ایمانه بچی چې په امنیتي ځواکونو کې شته، په نورو ادارو کې شته، دوی ونګمارو هیڅکله به د فساد کاغذ ټول نشي. که هغه امنیتي فساد دی، که هغه استخباراتي فساد دی، که هغه اداري او مالي فساد دی. زه تاسو ته د ګوتو په شمار یو څو نومه اخلم، بیا راګرځو یو اړیکه لرو. حسین ور موږ سره پلی کېږه، مهرباني ګرانه ستړي مشئ. بلې مهرباني ګرانه، از ما غاغا ورې نو ځای مو تغیر کې ګرانه، ټلیفون به مو ان شاء الله چړي کې خشي. نو خاص عرض سلام خدمت شما. علیکم سلام دوست، برنامه شما. علیکم سلام. در رابطه با ایجاد ادارات و نهاد که اصل برنامه ایست که شریک ساختن نور چشمی ها در ساختار نظام دولت. جناب حسین صاحب، هدفی است که باید که نوری چشمی ها در ساختار نظام شریک باشند. بیشتر در رابطه با فساد صحبت کردن، فساد اصول پذیرفته شده اداره است و در یکی از اولویت های کاری حکومت آقای کرزن بود و حکومت آقای غنی هم است. ببینید، شما گفتن که یک تا کسایی هستن که اسناده های تحصیلیشون برایشون سرگردان میگردن، او بیچاره کسایی هستن که اونا لیاقت بسیار بسیار تاب دارن، با دانش هستن، ولی ای که روابط ندارن و دلار ندارن، و این خاطر او بیچاره مجبور هستن که سرگردان بگردن. ادارات استخدام در ساختار نظام یکی از اصل چیزی که او باید یا روابط داشته باشه یا دلار داشته باشه. برای مردم غریب و قشر پایین در آینده جای برای اولاد غریب ولو که نابغه افغانستان یا نابغه شرق هم باشه جای نیست. سیمی که موضوع سال بگستن، من شما خواست باشیم که ما اصلاب نختیار شما بگستن، یک کسی که خور پولیس از میلیارد ها افغانی خیانت کرده برنامه وحید حمیدی که برادر بخارک برادر لوی سرانو هست، رئیس مبارزه با فساد اداری وزارت داخله تعیین شده است. اگر شما خواسته باشیم که من در رابطه با این مملکت آزمان خیانت این اسباب دارم. دقیقاً دقیقاً برادر، ما ضرورت داریم، بله ما ضرورت داریم تا بتانیم حمایت میکنم و تصمیم برادر داخله همچون اسلام فاسد خونخور پلیس نظر ما ایست که مردم افغانستان قربانی اهداف شوم زمامدارای افغانستان و خارجی ها شدند، و امروز ای که روزی 10 نفر، 100 نفر، 10 نفر کشته شدند، این ارزش نداره. ارزش این داره که تحقق خارجی اهداف و پروژه های خارجی ها قدم به قدم تحقق بیاره. تشکر جناب حسین صاحب، ما واقعا هم ضرورت داریم به اسنادی که شما برشان اشاره کردین و یا در دیگر موارد اسناد اگر باشن. دقیقا مسئولیت مطبوعات هم امی هستند که واقعا ها را به مردم برساند، و در این مسئولیت مردم افغانستان واقعا هم کمک کرده میتونه، همکار شده میتونن که ما واقعا بتانیم که
یک مسئله واضح ده چه گویا دیر زیاد داسی دوستیش ده دیر زیاد داسی کسان شده چه ریکتی هم پا فساد بانه که کردی خو متاسفانه بیشمیر اداره هم شده خود روز پوری یوی قضیه یوی دوستیه تا هم ندی رسیدلی پا هر صورت تاسو لمون سره بیا هم اردی که اونیسی استاسو شمیره پا مونگ یاداش کو استاسو نباسناد واخلو لملت سره بای شریک رو لیدارو سره بای شریک رو چی اغوی سوایی او بالاخره دی ملت او دی حکومت قضاوت بد سوی انسانی سب میره بانی مهربانی دردونه هم دادی چې د ټول دوستانو نه اورو مخکې مونږ او تاسو په اشخاصو باندې خبرې وکړې چې بهترین او غوره شخصیتونه په خپلو ملي امنیتي ادارو او ملکی ادارو کې لرو او په ټولنه کې لرو چې کچېری په هغوی باندې باور وشي اعتماد وشي او هغه څوک چې د پردیو جاسوسانو اجیران او مزدوران نه دي هغوی راوستل شي د افغانستان د ملت سرنوشت په لاس ورکړل شي. زه متیقن یم چې ډېر زر به د افغانستان د خلکو سرنوشت په مثبت لور بدلون وکړي. زه تاسو ته یو څو مثاله درکوم. دا تاسو وګورئ د امرالله صالح راوستل د پنشیر د شورای نظار د کړۍ هغه ګراف بیخي اوج ته رسېدلی. ټول اویا اتیا زره رایې نه لري پنشیر. دغسې زموږ او ستاسې لوګر تاسی حساب وکی چی د ډاکټر غنی د کلی یو باند خلق د لوګر ولایت پورې مربوط کوم ځای ته رسیدلی څومره وزیران او امنیتی ادارو کې مسولین لري د ستانګزی په شمول او د نورو په شمول او دغه سی پنچیر هغه هرات چی لکونه رای لري هغه قندار چی لکونه رای لري هغه هلمند هغه ننګرهار هغه بلخ هغه نور ولایت د هغوی برخه څه شوه که مونږ او تاسو یوازې پنشیر هم وګورو په پنشیر کې داسې کدرونه لرو چې په دې وطن مین دي مګر هغه فرصت نه ورکول کیږي. هغه څوک چې په اوس په اردو کې شته یو مثال یې زه درته د جنرال نصیر ضیایی درکوم چې د یولسمې پلې فرقې قمندان دی د یو سلو یولسمې کابل کې. دغه د اوسني کورنیو چارو د وزیر نه هم په دین ښه پوهیږي هم په دنیا خپویږي هم په نظام او نظامی خپویږي او هغه څوک دی چې خاغلی مسعود ورته احترام درلود او استاد ربانی او اکثره جهادي تنظیمونه ولې دته دا فرصت نه ورکول کیږي چې د کورنیو چار وزیر شي یا په امنیتی اصلاحاتو کې د ولسمشر ځانګړی استاد یا وزیر شي چې امرالله صالح راوستل کیږي چې نن نظامی تربیه لري په رسمي ډول باندې پرته له سیایي یا کومې ادارې نه که پټه اخیستي او نه هم د افغانستان د ملت هغه ملي ژمنو ملي مسایلو ته ژمن دی. همیش په قومي مسایلو باندې دی لګېدلی او راپورته شوی همیش په جنجالي مسایلو باندې. داسې څوک چې په پنچیر کې ملي مفکوره لري لکه جنرال نصیر ضیایی یا په جمعیت اسلامي کې د جنرال نعمت الله جلیلی په نوم هغه څوک چې د 2003 نه تر 2006 کال پورې د کورنیو چارو وزارت د استخباراتو رئیسو ګڼ شمېر لاسته راوړنې لرلې. هغه استرالیایان چې په کابل کې تختول شوي وو د ده د برکته په 40 ساعتو کې راخلاص شو. هغه جګړه چې د اسماعیل خان او د امان الله ترمنځ په شینډنډ کې وه دی د کورنیو چارو وزیر لیږلی و د ښاغلي جلالي او دی و چې د دوی ترمنځ یې فاصله ایجاد کړه جګړه یې د منځه ویوړه او هغه لسګونه یا سلګونه مړي چې په سړکونو باندې پراته وو د دوی د اسماعیل خان او د امان الله ترمنځ جګړه کې د هغوی جنازې انتقال کړي. دغسې نورې لاسته راوړنې لري. دی د جمعیت اسلامي او د اسلامي نهضت د مخکښانو نه دی. یعنی هغه څوک چې د اسلامي نهضت مخکښو او د شهید داود خان د وخت نه دی د استخباراتو کارمند او متخصص دی د اف بی آی ټرینینګونه کړي دي د یو ملي شخص. دغسې مونږ او تاسې ارکان عرب جنرال زلمی وردګ لرو هغه لاسته راوړنې لري. د امریکې په سټیټ ډیفنس یونیورسټۍ کې زده کړې کړي. جنرال علي شاه وجدان یو پاک سړی دی. ارکان حرب ډګروال کوستونیار د چین په نظامي اکاډمۍ کې زده کړې کړي. هغه ځای چې مشرف هلته زده کړې کړي د 15 مډاله راوړي. د هغې ځینه 22 کاله کېږي چې بېچاره ډګروال دی. نمون دغسې مست نمونه هروار سلګونه او زرګونه کدرونه په امنیتي ځواکونو کې لرو او په ملکي برخه کې. متاسفانه حکومت باید هغه کسان وګوماري چې هغوی سره په کمپاینونو کې وعدې کړي دي. هغوی باید کمپاینونو کې به هم ودوي. دا چې ما تاسو ته وویلې د جمعیت اسلامي د شورای نظار د خلق د پرچم د حزب اسلامي او د نورو ګوندونو مختلف کدرونه دي خو هغه
معیار باندې برابر نه دي چې پردی جاسوس خانه غواړي. دوی به د سی آی ای تعهد نه لري، دوی به د ایم آی سکس تعهد نه لري، دا وی پروي به دا د حکومت د مشرانو لاس تر لري دوی په ګمارلو کې، بلکې یا خدای دې د حکومت مشران د سی آی ای او د ایم آی سکس او د نورو استخباراتو په فرمایش باندې او د هغوی په خواهش باندې خلک ګماري په لوړو پوستونو کې، او یا دا چې په خپل هم د هغوی جاسوسان دي، د ملت ګټو تضمن نه دي، د ملت دشمنان راولي او د ملت اوازې په لاس ورکوي. نو ځکه دا چې هم محاکم هم د افغانستان ملت او هم د دنیا په وړاندې دوی مجرمین دي. یو وخت به داسې راشي چې د اجیرو محاکمو په ځای به ملي محاکم رامنځته شي، ملي امنیتي ادارې به رامنځته شي، او د دوی سره به د هرې لویشتې او د ملت د هر څاڅکي ویني حساب وکړي، د ملي امنیتي ځواکونو د هر عسکر د هر د مور د هر آه او فریاد او د کونډې د فریادونو او د هر څاڅکي ویني حساب به ورسره وکړي. ترګه په دې لږ چې حکومت هم دې مسلې ته متوجه شي، دا چې د ملت غبرګون راپورته کیږي نو بیا حکومت سره واټن پیدا کیږي، واټن د دې سبب کیږي چې هغه ناخوالې او ستونزې نورې هم خورا زیاتې شي. ولسمشر ویلي چې زه به د ارګ او د ممبر د واټن دل منځورو پارس که هڅه کوم واټن بل منځورو، خو متاسفانه دغه واټن ورستر بلې زیاتېږي. هیله ده چې دغه واټن راکم شي. تر بیا هم فعال سپارم خاره او سوکاله اوسئ.